بهترین صدقه صدا نبی علیہ السلام وستا یو لور د خورلنه دا اغه واده شوی دا بیا اغه د سبونیات په سبونیات واپس تا کر راغلی دا یا خاون مرشوی دی یا خاون طلاق ورکړی دی اغه ابنتن مردودتن اغه لور چې واپس یو پیرتا واده کړله خاون وفات شو یا خاون طلاق ورکو داغي نفقه بیا پتا رااله او ته په دې باندې خرچه کوي دا بهترین صدقه ده دا بهترین صدقه ځکه یو صدقه ده یو د غمزده زړه پالنه ده او بل د رشتې پالنه ده رشته داریو پالل سولا د غمزده زړه تسلی وشولا د مالی احسانو کو د الله په نوم دی صدقه ورکړه ګوره سړی صدقه ورکی عام کستا دته یو اجر میلو شو او چې دا صدقه دی روالی او رشتہ دار ته ورکی دته 2 اجر میلو شو یو د صدقې او یو د رشتې د پالن نمونږ برشتہ کې مالدار سړی نو په پردي نسبونو کې پردی خلق لبور کی او خپل رشتہ دار بتی داسی وی نا لنبے د خپل رشتہ دار خیال اساتا خپل رشتہ دار لورکڑا ورکا پدی اللہ دیر خوشحالی گی پدی سر رشتہ پالش نو معمولی خبرو باندی رشتی نکٹ کول دا دیر متعدی گناہ دا بعض روایاتو کی رازی شکل سڑی رشتہ کٹکڑی او دے پا یوزے کے ناسی اگا غن قوم باندے دا اللہ دا طرف نا رحمتو نا نراوری گی چی یو قاتی دا سل رحمی پا کے ناسی غن قوم دا رحمتنا دا اللہ دا رحمتنا نا امید وی چی یو کس پا کے ناسی چی اگا دا رشتہ دار سر رشتہ کٹکڑی غن قوم باندے اللہ رحمت نراوری غن قوم اللہ دا رحمتنا دا اللہ دا رحمت نا امید شید یو کس پوچا توائی ما سر برشتہ دار بد کڑی نو رشتہ دار بتا سر سمر بد کڑی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رشتہ دارو چکل بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ بند تہمت او لگے دو نو اگر رشتہ دار پدی تہمت کی شریک دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رشتہ دار او بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہ باندې چکل منافقین تہمت الگو نو دا رشتہ دار پکیم شریک نو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پلوری تہمت الگو کم لورو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتوائی اے بی بی عائشی چی تما سر پا یو کمبل کی نو پا ما دا اسمان نا وحی رازی تما سر یو کمبل کی او پا ما دا اسمان نا وحی رازی پا دا غا ٹیم کم